سے پکی موجود بھی جی کالر طرف تراج سوک راجہ ڈاکٹر سے نے سے پختنی کی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک خبر کوئی کم زنا با انا ما برحمان خبر خا عبد الرحمن سے پختنی کول غوای ڈاکٹر سے نا معذور دے پیدائشی معذور دے کنا نا ہاں لس کالو شو سنگ معذور دے خپو بانی معذور دے پلاسو بانی معذور دے یو لاس کار کئی او پخپو لاسونو بان نور معذور دے او دا ورته سو جبان دغه مسله راغلی وا لس کالو شو دا مسله ورته په سو جبان راغلی وا دا معذورتیا ورته ولی راغلی وا اچانک ستبه وغیرہ پر آغلی وکنا غیر سر داشتو کنا سم سلوا اچانک دغه شانی شو خجی داسو ریڈیو رے ڈاکٹر سے بچی زمان تر دے یو لاس اکار کی اور یو لاس او باقی چکم موجود دیوی اغیر بلکل لکا معذور شوی دے او اچانک سکم دے دغه معذور تیا ور تر آغلی دا مخ کیوی سمو یو لس کالی شو دا مسلا ور تر آوالار شوی دا نو آئی ڈاکٹر سے ددی شاہ تریزن سکی دلیشی آئی ددی پا ہومیوپیتی کے علاج اویلیبل لیو کنا بالکل د ماشو چې کوم تپوس کړی دی تر دا بیماری په لحاظ سره نو دا معذوره کیدل دې ته مسکولر ډسټرافي ویلی شي او دا چې دی نو اکثر زمونږ په جینس کې وي زمونږ په جینیټیکل موږ ته راروان وي زمونږ مخکې مشران چې کوم وي په وراثت کې نو که هغه نیکه وي پلار وي دغه شان ته چې دی نو د پلار نیکه وي دا وغیره وغیره نو د اومه پیړی پورې چې باندې دا روان وي او دا چې دینو کلم دی تاسو یې ماخور ملاو شي نو دا اټیک کوي دا شانتي د دې نورې هم وجه کې د لوی بازي کسانو ته په خاندان کې تی بیر روان وي د هغه په وجه باندې هم کېدل شي بازي په خاندانونو کې چې دینو کینسر روان وي د هغه په وجه باندې هم کېدل شي او بازي داسې وي د کسنګ تاسو خبره وکړه چې بازي دې کې ته براشي د کرم مطلب وي د هغه په وجه باندې هم کېدل شي باقي نور هم مختلفې وجه کېدل شي نو الحمدلله د دې په هومیوپاتي کې خستا علاج موجود دی پرون نن یو بیمار راغلو نو هغوی په خپله باندې دا یو خبره وکړله یاره ما یو ماشوم راوستی زمونږ ماشوم او هغه چې دی نو دغه شانتې معذور و نو هغوی د هغې ایج تقریبا څلور کاله اتلو او الحمدلله وي صرف یو پیر موږ میډیسن ویلي دي هغه ماشوم نه به کېناست نه به خپل سر چې دی نو مضبوط نیولی شو بس کنی کې نو به سر بند او په خپل به هم ورزیدو او الحمدلله هغه اوس بالکل ټیک دی تقریبا